اولنی سوال دی ورور دی وی چه ایزه دا آغا سڑینا قرض اغسطیشم او دا قرض و لین دین و سرکولیشم چی کم سڑے معروفی پا دی باندی چی دا تجارت پا حرام باندی دی او پا حرام او پا ناروا طریقی سر اغا مال گٹی. الجواب نصیحت اغا دا دی چی سوک چی هم معروفی پا دی باندی چی دی پا حرامو طریقو سر مال گٹی او مال حرام دی نو دا غسر دا معاملاتو نزان ساتل پکار دی. یو سڑے دا مشهور دی چی دا سودخور دی یا پا نورو ناروا طریقو سر مال گٹی نو ند پکار چی دا غسر سلین دین و ساتلیش. اگر کا غلین دین دا قرضوی دا دی نزان لری ساتل پکار دی. او کچرت دا سڑے بعض مال حرامی او بعض حلالی یعنی سا مال پا حرام طریقہ گٹی سا پا حلال او پا روا طریقہ گٹی او مالی چی دے اگا مخلوط تے پاک او پلیت دوانا پکشتی نو دی ٹیم کی دا اگا سر لین دین دا قرضو کولیشی خو بیا هم بہتر دا چی پری دی. او مشهور حدیث تا امام ترمیزی راوڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دع ما یریبوک الى ما لا یریبوک. یو شیطا پا شک کیا چی یو خبر تا پا شک کیا چی اگا پرید او دیسی کار کهو چی اگا تا پا شک کیا نا چی. او حدیث کی رضی متفقن علیہ حدیث تا من اتق الشبهات فقد استبرأ لدینه و عرضه. او سوک چی دا شبهات نزان لری وساتی نو دا خپل دین او دا عزت خیال وساتو. او دغشانی و حدیث کی رضی امام ترمیزی راوڑے دا الاثم ما حاک فی نفسک گناہ آگے تاوی چستا پا زرکی تردد پیدا کی دا زرد پی مطمئن نئی نو دا دیسی سڑی سر پا معاملاتو بانی سڑی مطمئن نئی. اگر که دا آگا باز مال حلالی و باز حرامی خدا دا آگا چا خبر دا چی سوک دیندار و دا اللہ نے یریگی کم سڑی چی دا اللہ نے یریگی نو آگا دی خبرو تا دیر سوچ کئی چی دا زچی دا چا سر دا معاملہ کم دا دا لین دین سنگ دے دا چا خوراک چی کم دا دا لین دین سنگ دے. بلکہ نن سبا کو چی چالا دی دعوت ورکو یا چاولا دعوت ورکو دا روٹی دے ورماچی که دا لین دین مسئلہ رالا دے ورماچی دی تا گوری من ندا تا پوس کئی چی دا دی سڑی معاملات دی سنگا پو پیسا پکار دا روٹی پکار دا پروگرام پکار دا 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 بازو آگا طریقہ دا دا دیرو دا چاہوی دا خیال نساتی کوئی مثال کی 500 روپو تے ضرورت شو دا دا 500 روپی پکار دی کاغا دے دا سودخور نای دی او کاغا دے دا ہر چاہ نای دی کوئی چیز ما 500 روپی پکاری ضرورت میں دے کم سڑے چی دا اللہ نے یریگی اگر دی خبرو دیر خیال کے و احتیاط کئی دا آگا چاہ سر دا معاملاتو نزان لری ساتا بالکل چی کم سڑے یعنی پا حرامو کی لگیا دے چرلٹ او یو آگا سڑے دے چی حرام و حلال دوانا کی نو دا دنم زان ساتل غورے دی دا خپل دین دے حفاظت تا پارا او درشان چی پا زڑکی دا تشکول پیدا نش کتا دسر معاملو کی ام زڑکی با دی زیر ازیدہ خبر کچرتے و سڑے دینداری بیاویم با زڑکی با دا خبر اوڑی روڑی چی رد دا معاملو با صحیح و کنبی صحیح دا مال با حلالی کا حرام بے اللہ با بیمار آنی سکھونا نو دا دین اخد دادا چی سڑے دا معاملہ پرید اگر که جائز دا مؤمن چی دے دے دا شبوہاتونا زان لری ساتی. خلاص دادا کچرتا معاملات دا اگر طول دا حراموی او تجارت دا حراموی نو بیا خو دا اگر سر دا قرض لین دین نشی کول او کچرتا مالی گڑوڑی سا حلال سا حرام نو بیا سر معاملہ جائز دا خو نکول غوردی.